څو ورځې مخکې په ترکیې کې زلزله وشوله او ډېره لویه زلزله وه چې په هغه کې ډېر زیات نقصان وشو. تقریبا 100,000 ته نږدې خلک دا د اوسه پورې په هغه کې وفات شو او مړه شو. پکې ډېر زیات خلک پکې زخمیان هم شو او ډېر زیات خاندانونه دا په هغې کې بې کوره شو او نقصانونه ورته ورسېدل. نو دا ډېره لویه صدمه ده. الله پاک دې د هغې په حال باندې رحم وکړي. اوس په پاکستان کې د غټې زلزلې پیشنګویي شوې ده. سوشل میډیا باندې دا بحث روان دی، بلکې په غټو چینلو باندې دا خبر خور شوی دی چې په پاکستان کې به غټه زلزله کېږي او ټول پاکستان په فالټ لاینز باندې دی، یعنې د غټې زلزلې خطره ده او د غټې زلزلې امکان دی. په دې خبره کې څومره حقیقت دی او آیا په دې خبره باندې یقین کول دا څنګه دي؟ نو د دې حوالې صرف د قرآن دا یو آیات درڅخه شروع کوم چې الله رب العزت فرمایي قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا الله، چې په اسمانونو او په ځمکه کې د غیب په خبر باندې او د غیب علم دا صرف یو الله ته معلوم دی، بل چا څه د غیب علم نشته دی. یو انسان څه د غیب هغه علم نشته دی، د غیب خبر نشي ورکولی. د پیغمبر څه د غیب علم نشته او نه د یو ولی څه د غیب علم دی. د اسباب په درجه کې په یو خبر باندې هغه منګه عمل شو کولی او په هغه باندې د هغه مطابق تیاری شو کولی. یعنې څنګه چې د بارانونو په باره کې د مخکې نه د اسبابو په درجه کې د هغه پیشنګویي وشي، امکان ظاهر شي، نو په دې خبر باندې لکه دا جوټلاول څوک نه کوي، بلکې هغه شانه باران اکثر وشي. نو د اسبابو په درجه کې دا امکان شي ظاهر دی. نو امکان خو دا هم دی چې دنیا سبا ورانېدلی شي، ځکه چې دا دنیا د همیشه دپاره خو نه ده جوړه شوې، یوه ورځ به ورانېږي، نو سبا هم امکان دی. خو باقي داسې خبر چې سبا به زلزله کېږي او د دې تاریخ پورې، نو دا د غیبو خبر دی. د الله نه سوا د غیبو علم یعنې یقیني طور باندې دا هېڅوک نشي ویلی چې زلزله دا به کېږي یا به نه کېږي. او په حقیقت نظر چې دا خبر صحیح دی یا غلط، موږ د خپل عمل محاسبه کول پکار دي، د خپل ځان محاسبه لاله کول پکار دي چې موږ په کومو عملونو کې اخته یو. حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها نه تپوس وشو چې دا زلزلې ولې راځي. نو عایشې ابۍ ورته دا خبره وکړله رضی الله تعالی عنها چې کله په دنیا کې زنا عامه شي، یعنې زنانه به د یو غیر سړي دپاره د هغې مخې ته د لغړېدو نه په هغه کې به هېڅ یره نه محسوسوي، یعنې د زنا دا به بالکل عامه شي. دویمه خبره دا وکړه چې زنانه به د غیر سړو دپاره، یعنې خپل خاوند نه علاوه نورو دپاره هغه خپل بنا او سینګار خوشبو به لګوي. او په دنیا کې شراب او موسیقي ندګانې بجانې آلات عام شي. نو دا خبرې ټولې موجودي. نو چې کله دا حالات رال، نو په دغه وخت کې د زلزلې توقع ساتي، زلزله به کېږي. او دا درې واړه خبرې دا موجود دي په معاشره کې. به هر حال د خبر صحیح دی یا غلط، د دې نه قطع نظر موږ له د خپل ځان محاسبه کول پکار دي. په خپلو ګناهونو معافي د الله نه هغه غوښتل پکار ده، د الله مخې ته جړل پکار دي. او موږ هسې په عذابونو کې اخته یو، په عذابونو کې راګیر یو. په ملک کې بدامني ده، بېروزګاري ده، سیاسیت بې استحکام دی، ګراني ده، دا هم د الله عذابونه دي او د عذابونو یو شکل دی. زلزله هم د الله د عذاب یو شکل دی. نو موږ هسې په عذابونو کې راګیر یو. پکار دی چې د الله مخې ته وجاړو، د الله مخې ته د خپلو ګناهونو معافي د الله نه وغواړو. مسلم کې روایت دی چې دا استغفار په داسې حالاتو کې ډېر زیات ویل پکار دي. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه واوله واخره وعلانیته وسره. یا الله زما واړه او غټ ګناهونه، زما رستني مخکیني، دارنګې زما پټ او ښکاره ټول ګناهونه معاف کړي. نو د دې استغفار کثرت کول پکار دي او د خپلو ګناهونو معافي غوښتل پکار دي.